زمان آماده شاهد حسینا ز زما جی که ماده که کار کوم دو دو نیم سو روپیه ورس پیدا کوم یو ورځ چې راغم دا لور مې چې کوم دی داسې راپریوتې وه بې حاله وه ما چټ پټ وزغلوله کمپلیس هسپتال ته هغې ما ته وویل چې یاره د دې به آپریشن کېږي په آپریشن یې څلور څلور نیم لکه روپۍ راځي نو مونږ سره دوه زره روپۍ هم نه وي بس کاټ والا زموږ د کلي ته راغلي زموږ د کور والا منډه تړلو والا هغه کاټ خدای پاک جوړ کړو آ زموږ د دې بچی خدای یو ذریعه وګرځولو موږ لاړو ریمان هسپتال کې موږ باندې آپریشن وکړو خدای پاک خکا نوی ژوند والا خدای ورکړو نوی ژوند والا خدای ورکړو دا د عمران خان برکت و د الله پاک مهرباني وه دا موږ موږ غریبو خلکو ته یو ذریعه خدای وګرځولو موږ دا چرته کولی شو په دوه نیم سو روپیا زه د جی کیم په اډه کې ورځ تېروم په دوه نیم سو روپیا ګیډ او ساتم کوم آپریشن کړی دی د خیبر پختونخوا حکومت ډیره شکریا ادا کوم چې مونږ دې غریب خلکو سره دې ډیره منډه تړلو والا الله دې کامیاب کړي.